په هندستان په اتر پردیش ایالت کې ل ګنگا سین سره نږدې اوسیدونکو په شپڑسمه مئی او ویل چې هر اوراس سلګونه کسان په سین کی رانیسي او بیا دفنوي په هوشخه مې لوګ یا دفنانا چالو کیه ه خلک گنشمير کې مړي په شکو کې دفنوي هر اوراس په سلګونه مړي په وبو کې راځي ک په گنگا سین کې وب ډېرې شو نو دا ټول مړي بل ځان سره یو شي ک اگر باړه ايږي ته ايسو بها لې ځانغي لا ته ساري د دا په داسه هل کې د خيوه خوا په هندوستان کې د كورونا لوجع په ځات شمیر کې د کسانو مړکې دوه لکبل په ډېرې سیمو کې په شمشان گاټونو د کاربوج ځوې او پر وخت مړي نشي سوځولې نوبل خویه به هم لړې کړې دي یو ایالتي حکومت خبرت چې رويټرز خبري اجهستا په 14 مئي 13 شوه په کې راغلي دي چې د هندوستان په ځنو سندونو کې د كورونا خرشو مړي موندل شوې دي دا خط چې پلمبي واره په سرکاري کچاره دي تشویشناک عمل پخلې کوي وای کليوال د ناروغي یا غوربت لوځي کې دیشي د کار کوي ای پټولینګ هم لو کرره هه کی کوئی به ناس بهر سه جو ده کیا ره مونګش کو او چ کمړي په اوکو راځینو هغه رانی سو او بیا دفنو او یا سوځو مسترسمن ده سن کار کرره د هندستان او تر پردیش ایالت چې له پاکستان یا برازیل زیاته ابادې لري کووډ 19 ناروغي سخت سپلې دي روښتي ماهرین وایي چې د ایالت په کلیوالو سیمو کې ډېرې د کورونا کیسونه نریپورت کیږي د هین حکومت وایي چې د نګدیدو وونیو رئیس په دې حوادث کې هر ورځ شو خو د څلور زر کسان له کورونا مړ کېږي خو صحت چارواکي وایي چې اصلي شمیره بل دي زیات وی د هندي حکومت د مې اتلسمې شمېرول مخې په دې هیواد کې كورونا وباء ټول څه باندې 2 کروڑه 250 لکه او 2000000 کسان وهلي چې پکې څه باندې 2 لکه 800000 کسان مړ شوی او نګدي 2 کروڑه 14 لکه 3 بر ترغیدليدي